امام غزالی رحمه الله تعالى وتبارك دپس بخپل رور منز نکولو احمد غزالی دانن نظر کال مخ کی تیر شوی دی. نو امام غزالی راغه مور ته شکایت وکچه زما رور ما پس منز نکی دا خلق بچوی. نو هغه زوی را وخت احمد غزالی چه بچیا ته دی رور پس ولی منز نکی ورته وی ز دپس زک منز نکوم چه دد زړه چې دی هغه د حیض په وینو ګندی دی په مونځ کې هم د حیض د مسلو تصور کوي. کتاب لیکل شروع کړی دی احیاء العلوم نو باب الحیض په کې لیکي لګیا دی نو مونځ کې تصور کوي چې دی دپاره به اسباب کم ځای نه پیدا کړو. نو دی په مونځ کې د حیض د مسلو تصور کوي لہذا زه د پسې مونځ ځکه نه کوم. مور یې ورته څه وویل؟ مور هم بزرګه وه. مور یې ورته وویل چې امام غزالی پا منس کے دا حیض دا مسلو تصور کئی ناخو کتاب لکی سبابت عام مسلمانان فیدہ اخلی دا قوم دا مفادو پا حق کے تصور وی تا پستر گرند شے چھ تا والار پا منس کے او خیال دے دا غزرت ای کاغا پا منس کے دا حیض دا مسلو تصور پزرکی کئی کو سبابت دا خدا مخلوق فیدہ لی ستا والے دا غزرت خیالی پا منزکے تا هم خپل خیال د الله نه وګرځولو دا غزړه ته دی کړو کنه نو تا واغی کې څه فرق شو؟ په کار دا دی چې ستا خیال هم دا غزړه ته نه وی او ستا خیال هم الله ته. نو زما عزیزانو مونځ کې چې ته ودرېد او ستا خیال دا راغی چې دا پلانې سړی ما سره پلیت یا مردار ولاړ دی او ده سره زما مونځ نه کېږي نو تا ځان ته غټ وکته تا ځان ته ښه وکته ځان دې بزرګ وګڼلو او دې پلیت وګڼلو. نو تکبر او غرور ویم دیتا چې د ځان نه بل سړی سپک وګڼي. غرور مانا دادا چې ځان نه بل سړی سپک وګڼي دیتا غرور وای او د غرور سزا بداوی سزا بدای چې دا گناه به تر هغې نه معاف کیږي چې تر سو پورې سړی په جهنم ته نه تلی. د غرور گناه په توبه به هم نه معاف کیږي چې تر سو پورې سړی په جهنم ته نه تلی. نو عزیزانو اللہ دی مونگا او ساتی غرور دیر خراب شده دی. غرور دیر خراب شده نو دی وجه نه دا تپوس مکوا چه دا پلانه چنگا دی منس ور سر کی گی کنه کی گی چه جماعت ترانه نواتی تا مجرمی او دا خدا عدالت ترانه نواتی تا مجرمی تا دا خپل گناه دا بخن تصور کوا تا دا بل گناه اونو تسل گور عدالت کی چه سره پیش تم مجرم ولاره زم ولاره تو وایا چې ته به د خپل جرم د معاف کولو خیال دی وی پړه کې چې د عدالت معاف کی راته او که ته د بل جرمونو ته به دې خیال نو دی وجه نه غاویرا کېږی ما یو سړی او درې سوه کاله عمر یې او درې واړه سوه کاله عمر یې د الله په ذکر کې تیر کړی ړکې خیال ولا راغی چې درې سوه کاله مې خدایه ته یاد کړې چې ماله به دې څه ځای جوړ کړی په جنت کې د شپې خوب کې جنت ته لاړو او څه ګوري چې یو ملایکه ولاړه ده او پا دے لام باندے مد راہ کلے دے لا جتی تپوسو کچھ سمرا مودا اسو چھ پا دے لام دے دا مد راہ کلے دے ملیکی ورطیل درے لکا کالو ویل سپوئی گی ویل اس پتا نو لگی چھ خدا تا مقبولم دے وکر قیامت پا ورز برا تا حکموشی چھ اس اللہ ہو آیا نو لا مانا ایس نشتا ایس نشتا نو دا قیامت پا ورز با اللہ ہوئی چیس نشتا کدین ام دغا ذات تے بلا چو تا چشے و زد چشے پڑھ دیئی تا پا دا تصور دنیا کی جال دا چشی غرو لئی او در پیخ چکی رحمان بابا ہوئی کنا اے عاقل وگنی سماتا مرگے نپری دی سڑیخ پل رزاتا دا اجل سوار پتخت بدل راشی ناگہان بتالا شوائم تاتا دیری مات اکڑی مرائی دا کبر جنو چی دا کبرا بے نلی دل ہی چاہتا بادشاہان دیوارا خاک دا بیابان شو نظر اکڑا سکندر پسی دارا تا پجوندی نی توبہ و باس رحمانا چی قیامت کی شرمندہ نشی مولا تا اگا دا خوشالہ کور بیا دا ویر اڈش نازیزانو عرض داو چه ایک شای داسی نشتا چه تور پوری رو تڑی او تارا ٹینکی
ستاد جون سیلاب چرا خوش ایسی ستا جون را ٹنگو لے نشی سیکنڈوں کے بخت میں نو تو یہ چشے اوی حضرت انسان کا کتنا تکبر تیز ہے، خاک سے پیدا ہوا اور خاک سے پرہیز، پیدا چنے او بیا پرستشی میں. نو عرض میں داؤ چی موز اغا فریضہ دا چی اول تپوس بدا اللہ پا در کے دے موز کی اول تپوس تا موز کرو. نو عزیزانو آ موز کے اس دوہ اتج علماء لکی چی موز دا پارا او دس فرض دا. او دس بزاد فرض نہ دے کا او دس فرض دے نو منزد دا پارا فرض اس او دس دے اوک او یو منز دے پہ اوکو او تر بل منزد پوری دے او دس وو نو کدے بل منزد دے تازہ بل او دس اوکو نو ثواب زیاد تے کنی پہ داغ او دس منز کی. عزیزان او دس کے سلور فرض او دس کی مخوینزل لاسونا تر سنگلو پوری خپے تر گیٹو پوری او د سر مسا د سلور میز د سر مسا دا علماء نزدکل غگنو کی گتا وال یا دا سٹ مسا کول دا سنت و مستحب کار دے فرس پا او دس کے دا سلور دے کدی سلور و زیونو کی دستن عمر زیم اچ پاتی شنو او دس ندے شوی اس او دس ماتی گی پچھ او دس ماتی گی. عزیزانو بدن نا وینا ہوا تھا دانا و در باندے ناو تے ہو بے دو یا در نا ہوا ہوا تھا او یا اودش ہوئے خو اودو کا پلتائی دیوالی او ناستے اودش ہوئے نو اودس نماتی گی آنکا پلتائی والو باندے اودش ہوئے او جوٹا در آگا دا سے دلاس پز مکاولا گولو نو اودس مات شو زکا چھے خوب سرا استرخا دا مفاصل و رازی احتمال دا دیوی چھے تانا ہوا ہو دی چھے یو خبر ما کرے وا بازی معترضین ہو چھے سڑی نہ ہوا اوزی نو ہوا و تو سرا مخلاص بوینزی دا و دس بکے او کنا دا ہوا چھے کم زینا ہوتی دا دا زی بوینزی نو عقل خدا ہوئی چھے کم زینا ہوا ہوتی دا زی بوینزی نو دا مخلاص سے گناہ دا او شریعت دا ہوئی چھے نا ہوا ہوئی تو علا زی بنوینزی بلکہ مخلاص بو اس دیکھت سفل سفہ دا دا تپوس چرتا علماء نہ ہوگی نو عرض داو چھے دین دا عقل شے نہ دے چرتا چھے دا انسانی عقل خاتمہ ہوشی التا دا دین ابتدائی نو دا انسانی عقل رسائی دین تا نکی گی دا مانا نہ دا چھے دین دا عقل نہ خلاف شے دے بلکہ ستا عقل ناقست ہے رسائی التا نکی گی کنی دین دا عقل نہ خلاف شے نہ دے زما عزیزانو دے مقام کے سو چکے چھے انسانی عقل بسئی او بیا پہ پاکستان کے لئے عقل کم زیرے اگا دا پختو یو شیر دے چھے وے زرگی لے ڈاڈ ور کا پخ پلا مدام بسوک ڈاڈا کبھی ویشتلی زرونا دا خپل زان با پخ پلا جوڑے دا توقع مکہ وچی دا دا مالے خلق بگینی ماخ مسلمان کی مالے خلق تو گو رہا را مالے کی بس غل پسر تکی چھے وعدی پکی وے گورا چھے سنتی پکی وے گورا تماشے کوا مالے خلقو نا دا توقع کے چھے دا بما خسرے کی کد کور خلقو نا توقع کے چھے دا خزا بما خسرے کی خز خود دا قرآن دا پلار پا کور کے خوڑے لی چھے زد دا کراورشم لوئے دلبت جوڑوم بے برکے بما زان سر اگر زی خز خود دا پلار کور کے قرآن خوڑے لی چھے دلکڑے میں نہیں واللہ کا دی فرید نو خز نا دا توقع مکو چھے ما با خزا خسرے ما مور نہ دا توقع کوا ما پلار خروس نہ دا توقع کوا چی دا پلار با میں خسڑے کت پلاران دا سی دی چی کت خسڑی توب شورو کی صدمو لازوی دی زان نہ جوڑ کرے دے پلاران دا خدای پا قہر رخت دی اے سڑی نہ چاہتا پوسو کو وے سوزا من دی دی وے الپا ناما خو سلور دی خو آدو پا مروی صاحب وے چنگا وے آدو چی دی آغا دکانداری روزگار کئی بیگال سے پیسے روڑی او اگر دو چی دیا جماعت کے ناس دیو اپا مروی صاحب دی کور اوران شا بس بانگو نا دیو دوی دا دا پلارانو کورانو خبری نو ما پلار ندا توقع کوا مرور ندا توقع کوا ممور ندا توقع کوا و مخز ندا توقع کوا مخپلوانو نو مد علاقے خلقو خپلوان کا تچر تا تبلیغی جماعت کشی او گیرہ پریدی او سیبا مسواک مسواک در سرائی
او خپلوانو کرا ورشه نه مولای شهر زګر دل د خپلوان ټول رامیان دي کړه یو تپ کې علالی شوی نو په 500 رامیانو کې چې یو علالی ورننه باسه دا غم دا خیالي چې خدای دا په کې رامین نه شي نو مې چان عمل را چې تا ته بده خسړی توپ سبق وخی یا تا به خیلار ترا کړ تاسو ګورئ چې تبلیغ والا پر خلک خان دي کنه خان بلا رواني خلک پر پر تبلیغیان دي نو تڅه دا تبلیغیان دي تڅه کافر بچیا ته کافر دا د یو لک سلیر زرا پیغمبرانو پلار رو دا سی با پیغمبرانو لخت پوگه کری و او در پا در بگرزی دا او دا خدای مخلوق تا به کلیمه خوده پیغمبرانو بم دا کار کرد نن دا قومو گو را دی خلکو پوری خان دی تا سو خیال را گی نو عزیزانو عرض داو چه پا خپل دی خپل گریوان که سر دنه نکی او سو چکی دا خپل زندگی پا تیرشوی او راتلون که حال بانده سو چکی چه تیر شوی چه دیو کیگی بچه او ما تا کول سپکار دی زب بچکیگم سنگ سیلاب خورا روان دی اور را روان دی زب بچکیگم سنگ تو توقعی چا نمک اس ملک حکمران طبقہ خدا تاسو گو رہے ابل اورز زمان دا ملک وزیر اعظم را گئے خلق را غن کر قبائل را غن کر غاڑ غاڑ پٹکی او کولے پا سروے وی ما قبائلو لے یو کروڑ روپو اعلانو قبائلو لے ای دیر خوشحال نماور تیل پا دغا ستر گرانده شئی چی دا تاسو پی کتا پا دغا ٹپو کی نی پا کار داده چی طول قبائل پی را پاسی دلے وی چی یو کروڑ روپای زان سرا کی دا پا دی ملکی دا قانون شریعت را وستو اعلانو کا نو نورای در تواچو لمخ سرم ور تلکی او خوزولا منگو سپو کی چه فرق دی منگو سپیو منگ سپیو سپیو